او بخون کې خدای تعالی په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیر راغلی هیلمنده ما چې تاسو ټول ګرځد د کوونکو کی روغو جوړوسيږي هغه څه د کوونکو چې ما سره په ټولګي کې تاسو خاصي خو استاد په خیر راغلی یی مننه استاد په خیر راغلی نو درس ته به هم چمتو ولای لره نو زوخ په لوازت پیلو مخکله د چه زده کون کو را شم تاسه 90 ول واست په لکم یو لنډه کتن خپل پتیر ول واست باندې کو ک چې 450 زده کون کو منګه پتیر ول واست ک د سوش په حق له بحث کړ منګه پتیر ول واست ک ست کون کو د دې په حق له بحث کړ چې د دې دی ریماند مجموي په واسطه یا واسط هچ د ګیراب او د ایکس محور تر ماینس محور شوي او سيګي یا اي هات شي ويوسيګي څنګه کول شم د مساحت تر لاسکم نو هی لمندای ما چې تاسو ټول ګرند زده کو کی همدا خیر ريمان مجموعه مبسم ته غيسته کړیوسیږي او کوم برخه تاسو تستونز من نه پاتې نيوي نو ته لوست مزد کړئ هو استاذ ډېر دی. خ پخت ناشته لا او استاذ افرين چې لوست مزد کړئ پختنه هم نه لري نو زده كونکو زمونګ ته لواس د ریمان د مجموعه په حق لباو او وس راځو زده كونکو د سشي په حق لباس کو د انټیګرال د مفهوم په حق لباس کو د انټیګرال مفهوم چې د یو سل یو سل ویختمنه تر یو سل دو سل ویختمه پاره پوري اړه ونده وستا چې زمونګه د غفصل ټول د انټیګرال په حق لدی مونږ برې شو د بازده کو چې د انټیګرال په سمانا ستو ویل کیږي یا هم ویل شي م په کوم ډولونه نو په دې حق لبه بحث وکړو او د همدې له جملې څخه یو ډول به هم د نوی ورځي په واسطه کې وبل نو, بل نو د انټیګرال مفهوم دی اوسلو یو حل وختمنه تر یو سلو د وسل وختمه پانه پوري نوی ورځي چق په واسط پایل کو زمونږ ته ملا تړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څوس موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخه منشي انتگرلز د کوم کو سطح هیل کیږي اس ته کوم کو کله چې موږ رغلو د ریمان مجموعه مول وسته موږ ویلې چې د محسور شوی سطح مساحت کوچنه د لس شي څخه د سمیشن د اف ایکس سي اي یا اف ایکس سي ان یعنی چې هم فوالیشن ما چې یو ډول اندکسونه دواړه طرف کې ترې ګټه واخلم ضرب د دلتا ایکس ان ل یو نه پایل کې کی تر کاپوري او دغه مساحت کوچنۍ د لسته شېخه ل اف ایکس من ان منفي یو ضرب د دلتا ایکس البته سمېشنه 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 اف ایکس xn منفي او ضرب د دلتا x n له یو څخه پایل کی تر کا پوري قیمت د سشي ویل کده دیتا استكون کو د ريمان مجموعه ويل کیدله اطرافه موچل میټ واخسته تاسو ولل چی دغه مساحت کوچ نه د سشي څخه ل میټ د سمیشنه اف x n ضرب د دلتا x کلا چی دغه ان کوم خو ته لایته نهی خواته خوات تقریب وکي او دا هم لوی د 26 څخه د کوونکو لیمټ ده سمیشنه اف ايكس ان منفي یو ضرب د دلتا اكس کله چې ان لایته نهی خواته تقریب وکي دته موواله چې د ریمان د مجموعه لیمټ د دې ترڅنګ موږ یو قضيه درلوده ځکهونکو چې شي کې په با لیمټ برخه کې د ساندویچ قضيه ساندویچ قضيه سان ما ته دا وایي چې ځکه کولای شمه دغه نامساوات په مساوات باندې بدل کم سډاول داسې چې د کونکو زو وای ما چې دا برخه د دوی د ماینسخه لری کما او سډاول لکما داسې ولیکما چې دغه مساحات مساوي کیږي ل سشي سره ل لمیت د سمیشنه اف ایکس آی ضرب د دلتا ایکس کله چې ان ل یو څه قیمت پایل کوي تر کا پورې او دغه ان کومه خوا ته تقریب کی لا یتنه خوا ته تقریب کی نو دغه څه ویل کېږي د کوونکو دغه د ساندویچ قضیه پاس سره زراغلمه د اډی کومې ولیکله هم دغه اوروستي اډی کې دغه څه ویل کېږي د تا انټیګرال ولیکي دا غوروسته اډیکس د کوونکو چې ما تاسو ته د ساندویچ د قضيه په اساس ما ایستراور لدیته دا شویل کیږي انټیګرال ولیکيږي کی نو مونږه دا سویچ د ریمان د مجموعه لیمټ کله چې ان لايته نهې خواته تقریب کې سو شای ما ایسترازي د دا انټیګرال مفهوم ما ایستراز نو انټیګرال uh, مفهومې په دې ډول مې سترزي اوس انټیګرال د سنګه هودلای شم همداغه برخه یا همداغه مساوات زست د كونکو تاسو ته تا په انټیګرال دا سينورن لیکم انټیګرال نور, نور په دې شکل سره لیکم چې زو وایم ان دغه مساوات مساويكي ګلششي سره ل انټیګرال سره انټیګرال د همداغه اف اكس تابع دی ایکس اف اكس دی ایکس فس دلته کو ریس د کونکو د ته شده د خبرخه د خبرخه د انټیګرال علامه د خبرخه د کونکو د انټیګرال علامه دغه اف ایکس شده دغه اف ایکس تابع دی دی ایکس شده د کونکو دی ایکس مونتددي خود نه کی چې د سشي په اساس انټیګرال واخلو یعنی دی مونټدس شي خوده نکي د همدغه خوده نکي چې د سشي پاساس تاسو انټیګرال اخلي او اكس شېدز د کون کو اكس متحول دي یعنی دغه دي اكس په ټوله کې مونټدس شي خوده نکي د به خوده نکي چې دغه انټیګرال نظر کوم متحول تده انټیګرال نظر متحول تده انټیګرال نظر متحوّل تدڅ د کوونکو چمنګه د غډي اكس پټوله کې داسې خيو کېد شي زینو برخو کې داسې ویزد کوونکو مثلا یو بل ډول طبيبي مثلا پسټ ډول پدې ډول و چې انټیګرال د اف اي تي دي تي اف اي تي دي تي یعنې پدې معنا چې انټیګرال د سشي پاسه اخیستل شوه د انټیګرال د ټیپا اساسه اخستل شوی و صفه علامات انټیګرال سډول ماينستر غلې زده كون کو ماولې چې د ریماند مجموعه لیمټ تاسو شاوې لیکيږي ریماند مجموعه لیمټ د انټیګرال ورکیږي دا چې مجموعه زوي معنی سامیشن یا سم هم د اس کښ شوی برخه په د شکل سره د اس کا شیبه بر خدمت څه مې سره غي د انټیګرال علامه مې سره غل چې په دغه شکل سره مونږه تر لاسه کاول شو وست نو ان سټکونکو دا خو انټیګرال مفهوم کله چې تاسو راغلي د remainder مجموعي لیمټ متطلس کړ انټیګرال مفهوم مې سره غي او دا چې انټیګرال څه شې د بیا څنګه مونږه حل به دي شو په دغه حق لبه بحث وکو وست رازم د انټیګرال د ډولونو په حق لته ستویم ز د کوونکو انټیګرال په سو ډول ده انټیګرال په دوا ډولول دی انټیګرالز د کوم کو په سو ډولول دی په دوا ډولول دی یو ماین انټیګرال بل غیر ماین انټیګرال انټیګرال په سو ډول ډول ته په دوه ډولونه ماینان انټیګرال غیر ماینان انټیګرال ماینان انټیګرال هغه انټیګرال ته ویل کیږي چې تاسو ته یو ټاکل شوی سطح یا ټاکل شوی انټرووال تاسو ته درکړ شوی وي مثلا منګ کل چرغلو دریماند مجموعه لمت مول واسه یو ټاکل شوی انټرووال کې مول واسه مثلا منګ داس ویل چې د ای نصر بی انټروواله پوله هو غیر معین انٹیگرال کې بیا مونږه انټروال نه لرو یوازې راځو په عمومي توګه د هغې لپاره هغه فرمول تر لاسکو او هغه لمړنۍ ثابت تر لاسکو یا هغه حاصل تر لاسکو مونږه کوم دلته فرمول نه لرو د دې څه ویل کېږي غیر معین انٹیگرال ویل کېږي کچې رځې شمه په سਹੀ توګه د غیر معین انٹیگرال تاسو ته تا تعریف کمه نو no. کیچې ريزريشن په صحیح توګه د غیر ماین انټیګرال تاسو ته تعریف کمنوځي ډول وايي مازووي مکه چیرې یو تابع کومه تابع اف اكس تابع کچې یو اف اكس تابع په یو ټاړلي انټرووال کې د ای او بی شې او سګز د کوونکو تعریف شي وی او سګي دا چې موږ ټول په تابع باندې باسکو یعنی داسې انټرووالونو باندې باسکو چې حالت سښه وسیګي دا زده کوم کو تعریف شي وسیګي هغه برخه په ډومین کې شامله وسیګي او هم دا رنګه د هم دغه تابع یو لمړنۍ تابع مثلا اف ایکس همګه دوه مطابعیات ترلاسه شوې تابع به کوچنی اف او لمړنی تابع په لوی اف باندې خېو اف اكس د همدغه کوچنی اف اكس یو لمړنی تابع نو دا سیم د دغه غیر معین انټیګرال ماینس ترازی چې تاسو وایې سمیشن د سشي سمیشن د اف اكس دي اكس مساووی کیږي سشي سره اف اكس جمع سي اف اكس جمع سي څ شي داس دکون کو سی دلته څ شي د سی دلته یو ثابت عدد دی سی دلته ثابت عدد دی او اف ایکس څ شي لمړنۍ تابع د څ شي داس دکون کو لمړنۍ تابع او سی هم ثابت عدد دی چې په دغه شکل سره مونږه تر لاسه کولای شو و پس دلته ځبکون کو کاچري تاسو په موخه اف ایکس ډي ایکس دلته وګورئ تاسو تکوم انټرووال ټاکل شوې ندای ټاکل شوه چې دا کوم ګډه خان انټرووال چې تاسو دلته درکړ شوی یا واځي هم دغه تڅویل چې دا یو تابعید یعنې د اړيکه چې تاسو درکړ شوی د پدغه انټرووال کې د تعریف شوې یا ډومین لري ینو دا یو تابعید یا واځي دغه انټرووال مونږ ته د دې خوده نه کې مونږ ته انټیګرال د نیوونه لپاره یا انټیګرال خستن لپاره مونږ ته کوم مشخص انټرووال نه دی راکړ شوی نو دا ډول انټیګرال تمګس شوی غیر ماین انټیګرال وی فست د کوم کو یو څه چې تاسو باید پوښی هغه څه شه هغه دا کی چیرې تاسو راځي یو تابلري او د هغه د لمړنۍ تابلې یعنی زر ازم تاسو ته دلته کوم چې لمړنۍ تابلې یعنی لمړنۍ اډیکا او درته هم لیکم چې د کوم کو څه شه دلته هم تاسو ته د داسې یو تابلې کوم چې پروسه په اجر شي وي د یک عملیه په اجر شي وي د ته وې لمړنۍ تابلې او د دې څه همز د کوونکو ام یادیته ویلې شمه چې هغه کتابي یو پروسه پی اجرا شوي یا زلیکم ثانوی تابع خاص د کوونکو راځي تاسو خپل تیر لوسونو ته یو پام وکي ځکه کولکو کله چې مونږه مشتق ولسته مونږ راتلو یو تابعې مو درلودله چې graph مورته ترسیم ولای شوله یعنی یو تابعې مو درلودله د حقینو مشتق خسته یو ثانوی تابع مو تر لاسه کړله یعنی کله چې مونږه رازولو لمړني مشت لمړني تابع باندې کوم عملیه ترسره کو بل تابع ته درلاسه کو هغه مشتق یعنی کله مونږه لمړني تابع نه راتلو یو ثانوی تابع مو تر لاسه کول د 16 كونکو مشتق او کله چې تاسو ز د کونکو راشي یو ثانوی تابع یعنی حاصل شوی تابع تاسو درکې اولتاس نه غواړي چې لمړنۍ تابع تر لاسکې هغه بیا څه شه ده هغه بیا انټیګرال ده دې ته تابع انټیګرال ده نو ز د کونکو کلچیتہ سُر لمړنې تابیل لري اصلي تابیل لري لدی سخه غواړي بل حاصل شي وي تابیت لا سکی تاسو مشتق نه ګټاخلی او کلچیتہ تاسو د کوونکو حاصله شي وي تابیل لري غواړي لمړنې یا اصلي تابیت لا سکی تاسو ششي نه ګټاخلی انټیګرال نه ګټاخلی وزدل ته مونږ ته مفهوم سره رسیدي مفهوم زدا کوونکو داسد چې مشتق او انټیګرال یو د بل برعکس دی مشتق او انټیګرال یو د بل برعکس دی یعنی په دې معنا کچې د ریزرش مته ستا د پل عادي روزمره مثال کې د تاسو مثلا تاسو په یو موټر کې نص د موتور متحرک د حرکت کې نو خپل مسیر باندې رواند کلاچز د کوم کو همدغه مسیر باندې خپل رواند ځان هدف ته رسیداسه شیدز د کوم کو دا مشتق ده کلاچ تاسو راځي بیرته متحرک موتور ده او ریورس یعنی شاته زیبر تخپل لمړنی نقطه تزي د نو بیا شیدز د کوم کو دا بیانو انټیګرال ده چیز د تاسو یو سوال ما هغه دا چې بیا تاسو کاولای شید د انټیګرال فرمولونه د مشتق واسطه واز ما یې ام په هانې کې زکه شاید اوډبل ما کوستي په دې ژبه ته ما ته هغه د دوه تر منځ هغه اړیکه څرګند شي نو دهمزده کو انټیګرال مفهوم چې مونږه د نن ورځې لپاره کې ول ول واسه او دغه یله جمله څنګه مونږ راغلو زده کوونکو د انټیګرال ډولونه مهمه مول واسه چې غیر معین انټیګرال مووبو بي جن داسې وانټیګرال چې دلتا مونټا انټروال مشخص شوی نو سګي یو ځمګره شوغه ثابت تر لاسکو د دې ته شویل کې چې غیر معین انټیګرال ول کې او هم د رنګ تاسو د مشتق انټیګرال ترمن اړیکه هم ولیدل نو داس مونږ د نن ورځې لپاره هیله دما چې تاسو ټول جراندز ده کوم کې د نن نورث په لوست پوسې ویوسیږي او کومه برخه تاسو د ځمنه پاتې نه وي نو د نن نورز لپاره مذکر د ډیر پختنه شته افرین چې لوست مذکرای پختنه هم نه لري نو را به شو چې کوم کو استاسو کورنۍ د نن په لور استاسو کورنۍ د د څه شه ده استاسو کورنۍ د د د زده کوم کو چې تاسو برازي انټیګرال به لذا سنرد تكراروي غ مفهوم در کول د مشتق او انټیګرال ترمینسي کومه اړيکه شتون لري دا به سن رد تکراروي او تعریفونه به په سبا توګه زده کوي زدا زلتاسه ته هغه پوختنه چې په کتاب کې درکړ شوې هغه تاسو ته دند نه درکوم ځکه چې موږ بیا راځو پر اټلون کله واسط کې په هغه باندې په تفصیل سره بحث کوو بیا تاسو کولای شئ چې دغه پوختنه په خپل حال کوي نو دا هم زموږ د نن ورځې لپاره واسطو هیلمندای ما چې تاسو ټول ګرندز د کوونکو په واسط باندې و شي ووسی کې نو تر بیا ده ریازي اونویل واسه پوره ټول پلوې سيختن تلاس پېبل تاس د پېلوړاندې لنډه د ماخلو